بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زموږ د کلاس 9 د فزکس ټاپک ته نیوټن لاز به موږ شروع کوو ټاپک شروع کوو نه مخکې کوم ماشومان چې نه سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریلیټیوز فیملی ممبرز ګاونډیانو سره شیر کړئ چې زیات نه زیات سټوډنټانو ته دا چینل ورسي او زیات نه زیات ماشومانو ته او سټوډنټس ته فایده وشي ټاپک سٹارټ کوو جی زمونږ ټاپک ته نه ډېر انتهایی ضروري په یونټ نمبر 3 چې کوم موږ سره د ډاینامکس چپټر دی هغې کې زمونږ دی جی ټاپک نیوټن لاز څنګه چې موږ چې درې اکویشنز اف موشنز ویلیو فرست اکویشن سیکنډ ته تاسو باندې ډېر انتهایی ضروري دی پیپر کې د خامخا یو راځي دغه شان موږ سره درې لاګانې دي نیوټن لاز فرست اکویشن په شان څنګه دغه شان موږ سره دلته کې فرست لا ده هلته سیکنډ اکویشن ته کې موږ سره نیوټن سیکنډ لا ده هلته کې تھرډ اکویشن ته کې موږ سره نیوټن تھرډ لا ده دا موږ سره انتهایی ضروري دی بہت ضروري دا شو خبره نو د دې موږ جی طریقه کار داسې کوو چې موږ نیوټن لاز چې کوم دی آی کې موږ سره نه چې زموږ کومه دا آی کې موږ سره درې چې کوم دی دي موږ سره فرست سیکنډ او تھرډ درې لاز دي بیا څه خبره نو نننی چې زموږ کومه ټاپک دی هغه زموږ څه شی دا یوه موږ کوو موږ سره نیوټن فرست لا نیوټن فرست لا موږ سره جوړو باندې د دې سټیټمنټ نیوټن فرست لا سټیټمنټ سره موږ په سمپلیفاید طریقې سره دې سټیټمنټ وایو نیوټن فرست لا کې موږ دا وایو چې یو باډي چې کومه ده یا آبجیکټ چې کوم دی باډي آر آبجیکټ دې به څه کوي دې به موږ سره خپل سټیټ آف ریسټ او سټیټ آف یونیفارم موشن خبره یو باډي یو آبجیکټ په خپل سټیټ اف ریسټ او سټیټ اف یونیفارم موشن سټیټ اف ریسټ او سټیټ اف یونیفارم موشن دا به دواړه څه کوي خپل برقرار به ساتي دواړه کلیر شو خبره کو سټیټ اف ریسټ دی او یونیفارم موشن دی دا به دې څه ساتي کنټینیو ساتي څه ساتي کنټینیو کله پورې until external force applies صحیح شو یو ډیفینیشن څه مطلب نیوټن فرست لا موږ سوي د سټیټمنټ ډیفینیشن سره د دې ډیفینیشن سره دا دی چې یو باډي یو آبجیکټ چې کوم دی اب خپل سټیټ اف ریسټ دوه خبرې دي ها یو د ریسټ خبره شو یو د یونیفارم موشن خبره شو نو تاسو څه تاسو کې چې فرست لا موږ سره د ریسټ او د موشن دوه خبرونه تابع کیږي کله څه خبره نو چې موږ سره نیوټن فرست لا موږ سوي چې یو باډي یو آبجیکټ خپل سټیټ اف ریسټ کو پر ریسټ حالت کې وي او په موشن حالت کې د برقرار ساتي همیشه وي چې قیامت پر ودا سوي زه پر ریسټ کې او همیشه په موشن کې خو نه آی پورې باندې سوي کنټینیو به آی پورې باندې پر ریسټ کې وي کو سو پورې د باندې ایکسټرنل فورس نه لګیدلی او یا په موشن کې آی پورې سو په د باندې ایکسټرنل فورس نه لګیدلی مطلب یو باډي به همیشه پر ریسټ کې هو د باندې ایکسټرنل فورس ولګیدو نو دی د ریسټ سټیټ به بدلی او همیشه په موشن کې هو د باندې ایکسټرنل فورس لګیدو د سټیټ او د موشن چې کوم څه کېږي بدلیږي به نو د دې موږ سره تاسو ګوره لګ میتھمیټیکل فارم موږ سره چې کوم دی اف نت فورس equal to 0 څه مطلب دی که په یو باډي باندې نت فورس دا خبره موږ اوس سره میتھمیټیکل فارم ته راړو که په یو باډي یو آبجیکټ باندې نت فورس چې کوم دی دا 0 وي نو د کې بس وي د چې کومه ویلاسټي وي یا چې کوم یا بس وي یونیفارم ویلاسټي کې وي دی مطلب نو چینج نه دی مطلب 0 څه مطلب چې نو چینج دی څه شو او دا شنه د بیا څه شي وي acceleration अब हम दा 0 बराबर मतलब 0 मतलब दा मतलब ना दे
چې نشته مطلب دا چې دا نو چینج فرق پکې نه راځي چینج پکې نه راځي نو چینج تبدیلی پکې نه راځي هغه پورې سو پورې به چې د باندې ایکسټرنل فورس شي وي از زیرو وي نو د خپل نو چینج او کو ایکسټرنل فورس زیرو نو نو چینج مطلب اکسلریشن به دسوي او کانستانت وي او ویلاسټي به دسوي او کانستانت وي خبره دا خو د میتھمیټیکل فارم خبره شو اوس چې موږ درازو د ایگزامپلز تا ایگزامپلز نو منی ایگزامپل تاسو وګورئ چې څنګه کړی دی چیر یو چیر دی یو ټیبل دی یا جو اني اوبجیکټ دی یو کورسه ده اپس مکه باندې پرته ده او تاسو لاړې چې دا کورسم کې خدا تاسو د چې چکر لا یو میاشت په 30 ډیز د بعد لاړې چکر لا ټور باندې لاړې 30 ډیز ټور باندې لاړې چې 30 دن بعد راغله تاسو وګورئ نه کورسه په خپل ځای باندې پتا او په خپل ځای پتا و چې په کوم ځای باندې تاسو اخیوا د دې مطلب څه شو چې په دې کورسه باندې اوس موږ په کوم ځای کې خو نه په د باندې څه شي دی په د باندې فورس نشته فورس په زیرو دی چې فورس په زیرو دی نو د خپل سټیټ اف ریسټ کوم دی دا ریسټ برقرار ساتل دی د سټیټ اف ریسټ په خپل ځای باندې دا کورسه پراته ده خو ځینا خو ته څنګه 30 دن بعد راځي تاسو دې چې په دمانه فورس نشته د کورسه په خپل او څنګه تر راځي دا فورس په دې کې ورکړه دا کورسه دې نه هغه ته لاړه نو دی وخت څه کوته 40 نشو فورس اپلای شو چې فورس اپلای شو نو د سټیټ اف ریسټ بدل شو او دا کورسه او خو دا حرکت یو کو موومېنټ یو کو او دې لاړه سره موشن تا نو وګوره دی وخت دا کورسه 30 دن چې کوم دې پرېس کې پتا و خو چې څنګه تا فورس لګاون دی دا څو کو حرکتو کو او موشن ته لاړه نو مطلب کو په دا باندې فورس 0 وي دا په 30 دن نه چې شیو کالم پرتا و پرېس کې خو څنګه په فورس ولګي فلای شي فورس 0 نشو فورس ختم شو وختي فورس 0 او چې څنګه په دا باندې موږ فورس کو 0 نه اوس ولګي اپلای شو چې څنګه اپلای شي نو دې موږ حرکت یو کو موشن ہے د سټیټ اف ریسټ کوم دی لاړو موشن تا نو موږ ته دلته دا وایي په نیوټن فاست لاګي دا شر کو تاسو دریم سټیټ چې کوم دی دریم سټیټ د موشن د پاره دا تاسو د ریسټ لپاره سټیټ وای د ریسټ لپاره یا شو خبره یو فوټبال له یا شو یو فوټبال له موږ سره په فوټبال باندې تاسو کیک ولګوي کیک نو دې چې په موشن کې شو وای دا د رواني موشن کې دی حرکت کې دی نو کو تاسو خیال کړی دا فوټبال په موشن کې دی خو کو تاسو خیال وکړئ نو سټایم بعد چې کوم دی یو منټ پس 2 منټ پس دا بال چې کوم دی کې شي ودرېږي دا بال ودرېږي نو ګوته باندې موږ دا په موشن کې دی څه شو لسات بعد سره ریسټ تراغه نو په دغه نو چا فورس لګاو دلته هوا دا باندې ایر ریزिस्टेंस دی کله شو خبره نو مطلب دا مونږ ته نیوټن دا وایي چې دا ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی د هوا د باو چې کوم دی دا یو فورس دی ایر ریزिस्टेंस نه دی دا فورس دی کله شو خبره دا یو فورس دی قوت دی دا کو دا ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی دا ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی مونږ سکو دا مونږ ختم کو نو بیا موږ دا بال همیشه روان وي او همیشه به په موشن کې ریسټارټ ته باندې خو چې دا ایر ریزिस्टेंस چې کوم دی دا یو فورس دی دا یو قوت دی دا فورس د وجه چې کوم دی دا بال څه ټایم بعد شي ریسټارټ ته راشي او دا موشن چې کوم دی بدل شي ریسټارټ ته چا د وجه بیا فورس لګیدو فورس دی وخت څوک لګي هوا دباو لګي دباو یو فورس دی نو کله چې فورس پکې انوال شي نو کو دې پر ریسټ کی نو موشن ته وځي او په موشن کې نو ریسټ ته وځي دا چا د وجه د فورس ته وځي کو فورس پکې زیرو شي نو بیا به همیشه پر ریسټ کی او دې به همیشه په موشن کې وي او دې سره زموږ دا نیوټن فاست لا او دې سره موږ فاست لا ختم شو ته دې موږ سره بل کم فورشن دی چې نیوټن لا ته موږ بل خبره انرشیا وایو هغه ځل یو ټاپک کې کله خبره نو موږ څه کوو ځل به ایکسپلین کوو یو ورکوډ ټاپک دی دې سره د فاست لا او ځل ایکسپلین کوو ان شاء الله ملاویږو په نیکسټ ټاپک کې راځم خیال ساتئ الله حافظ